السلام علیکم. اوسنی زموږ ټاپک دی نرس. دا یو ایډوکیشن دی ټاپک دی. لږ به یې 3-4 منټه به وي. نرس څه شی دی؟ نرس چې کوم دا نیوران زموږ رایوځی شي یو کلیکشن وکړي او د هغې نه له پاسه ګیر چاپېره یو ممبرین یا انویلوپ تاو وي، دې ته وایي نر. A nerve is a collection of axons that are enveloped by covering. دې نه به ګیر چاپېره سي د دې اګزان نه، دا ډېر شي کلیکشن اف اګزان نه یو انویلوپ به تاو وي، نو دې ته به څه وایي نر. نر arise from brain, spinal cord, make peripheral nervous system. brain نه نرز راوتي دي، spinal cord نه راوتي دي. brain نه 12 pairs نر او د spinal cord نه 31 pair of نر راوتي دي او peripheral nervous system جوړ کړی دی. There are 3 types of neuron. نیوران به 3 قسمه وي. دا به څه بیس باندې چې په دې کې کوم اګزان پراته دي. یو د سنسري نیوران. سنسري نیوران هغه نیوران دی، هغه سنسري نر هغه نر دی چې پای کې سنسري نیوران والا اګزان پراته وي. دا به څه کوي؟ میسج به د باډۍ نه برین سپاینل کارډ ته وړي، نو دې ته به سنسري نیوران وایي. موټر نیوران په دې کې به هغه اګزان وي چې هغه موټر کار کوي. موټر کار مطلب اوږده اوږده اګزان به په دې کې، نو هغه اوږده اګزان په دې موټر نر کې دي، دا به د برین او سپاینل کارډ نه میسج وړي باډۍ ته. بیا میکس نیوران چې دي دا به کومي؟ دا به د سنسري او موټر نیوران دواړو نه جوړي. دا په برین او سپاینل کارډ کې چې کوم دا زمونږ برین او سپاینل کارډ نه به راوتي، خو دې کې به څه وي؟ دې کې به میکس وي، دې کې به هم موټر نیورانز وي او هم سنسري نیوران وي. بیا لاندې په دې انفارمیشن کې ورکړلي ګینګلیا. ګینګلیا څه شی دی؟ یا سمپل ګینګلیان. ګینګلیان یا ګینګلیا دې ته وایي چې زمونږ کوم نیوران مونږ ووی په هغې کې سیل باډیز وو. هغه سیل باډي چې کله د برین او سپاینل کارډ نه بهر، لکه سپاینل کارډ نه بهر چې کوم دي په هغه ځای کې تاسو سپاینل کارډ به ووایئ، په هغې کې به تاسو بیا ګینګلیا تاسو ته پته ولګي چې څه شی دی. سپاینل کارډ نه بهر یو ګینګلیا وي. زمونږ په باډۍ په څه ځای کې هم سیل باډیز د چا؟ د نیوران هغه ډېر شی رایوځای شي او د هغې نه ګیر چاپېره یو ممبرین تاو شي، هغې ته به څه وایي؟ ګینګلیان. ګینګلیا یا ګینګلیان. خو که دا سیل باډیز زمونږ په برین یا سپاینل کارډ کې وي او هلته چې ګیر چاپېره یو انویلوپ یا ممبرین تاو وي، هغې ته به بیا څه وایي؟ نیوکلیس. دا ما لیکل دی، هغې ته به څه وایي؟ نیوکلیس. نو که د برین سپاینل کارډ نه بهر وي دا سیل باډیز ډېر شی، نو هغې ته به ګینګلیان وایي، یا په برین او سپاینل کارډ کې دنده وي نو هغې ته به څه وایي؟ نیوکلیس. اوس تاسو ته زه هر ټایم وایم چې موږ سره پیریفرل نروس سیسټم کې سپاینل نر دي، کرینیل نر دي، نو دا سپاینل نر کم دي 31 پیر. دا تاسو ته صرف دې لپاره وایم چې تاسو صرف آیډیا وي، تاسو ته پته وي، تاسو نه هېرېږي نه چې چېرته هم تاسو غلط نه شئ چې کرینیل نر څونې دي یا سپاینل نر. دا دغې لپاره. خو که څوک قابلان واړئ او هغه چې دی یادول کوشش کوي او هغه وایي چې ما ته دا یاد وی مخکې، نو دا مخکې ډېر مدد هم ورکوي، تاسو ته به اف اس سی کې هم دا مدد راکړي. دا سپاینل نر خیر په اف اس سی کې شته، دا کرینیل نر به اف اس سی کې هم نشته، دا میډیکل لیول باندې دي، خو دا ما تاسو ته هسې لیکل دي چې تاسو ته یو آیډیا وي. سپاینل نر موږ سره ټول 31 دي. په دې کې اولنی دی سروایکل نر. سروایکل نر زموږ سټ کې دي. توریسیک نر په ملا کې دي. لمبر نر لږ لاندې. سیکرل بیا چې دی د هغې لاندې بیا وي او کوکسیجل بیا اخري نر دی. دا ټوټل څو دي؟ 8 12 20 25 30 31 پیر. د سپاینل نر ټوټل چې دي 31 پیر. پسې دی کرینیل نر. کرینیل نر موږ سره 12 دی. اولنی دی اولفیکټري نر، دا زمونږ پوزه چې ده هغه چې کوم سمیل دی، سمیل لپاره اولفیکټري نر. اپټیک نر زمونږ د سترګې نه وتی دی. اکلوموټر نر دا زمونږ سترګې مومنټ کنټرول کوي. ټروکلیر هم مومنټ. ټرایجیمنل نر بیا زمونږ ډېر شي کارونه کوي، دا مخ ټول تقریبا کنټرول کوي. ابډوسنټ سترګې دپاره دی. فیشل نر د مخ چې کوم مسل دی هغه کنټرول کوي. ویسټیبولو کوکلیر نر دا زمونږ غوږ ته راغلی دی، کې ویسټیبولو پارټ چې دی دا بیلنس کنټرول کوي، او کوکلیر نر چې دی دا هیرینګ زمونږ کنټرول کوي. بیا ګلاسوپیرنجل نر دا زمونږ ژبې ته راغلی دی، زمونږ مالۍ ته وکل کارډ وغیره. ویګس نر چې دا زمونږ هارټ ته هم تللی، خېټې ته هم تللی، دا زمونږ برب دا کافي څیزونه کنټرول کوي. دا ډېر غټ نر دی. ټولو کې اوږد نر چې دی باډۍ کې او ویګس نر لسم نر. اسیسري نر دی بیا، او بیا هایپوګلاسل زمونږ ژبه چې کوم کنټرول کوي. نو دا 12 نرز دي. نو که تاسو یادوئ نو ډېره ښه خبره ده. نننی ټاپک زمونږ پوره شو. تاسو ته څه مسله وي تاسو تپوس کولی شئ. تھینک یو.